لوی او بخون کې خدای جل جلاله په سپیشلی نامه پیل کوم. په عقیده او سلوک کې زغم او نرمښت ټول سنا او صفت د هغه الله جل جلاله لپاره دی چې د ټولو مخلوقاتو پالونکی دی. هغه په خپل کتاب قرآن کریم کې داسې فرمایلی دی: يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. جباله الله جل جلاله پر تاسې اسانتیا راوصل غواړي، سختی راوصل نه غواړي. او زه گواهی ورکوم چې نشته لایق د عبادت مگر یو الله دی چې هیڅ شریک نه لري. او زه گواهی ورکوم چې زموږ سردار او نبی محمد صلی الله علیه وسلم د الله جل جلاله بنده او رسول دی. درود سلام او برکت دی وي په هغه او د هغه په آل او په ملګرو او په هغه چا باندې چې د قیامت تر ورځې پورې په نیکۍ سره د هغه تابعداري کوي. ډیرو درنو مسلمانانو ورونو، نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو داسې نړیوال پیغام او رسالت سره راغلی دی چې زغم او اسانتیایي د ژوند لاره او روش ګرځولی دی. نو ځکه په دین کې مشقت او سختي نشته او نه هم په مکلفیت کې کوم مشقت شته دی، لکه چې الله جل جلاله فرمایي: وما جعل علیکم فی الدین من حرج. ژباړه: او په دین کې پر تاسې ستنګي نه ده راوستې. همدارنګه نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي: پر اختیا سره دین آسانه دی، هرگز دین په چا باندې سختي نه راولي مگر دا چې هغه کولی شي په سختیو برلاس شي. نو تاسو یو بل سره نیکی وکړئ، یو له بل سره نږدې شئ او یو بل ته ښه زیری ورکړئ. نو زغم په اسلام کې یوازې خبره نه ده چې وویل شي او یا هم شعار وي چې پورته کړی شي، بلکې دا عقیده ده چې مسلمان باید د دې سره برابر ژوند وکړي او دا باید د ژوند لار وګرځوي. همدارنګه دا یو بنسټ د هغو بنسټونو د جملې څخه دی چې الله تعالی بندگانو ته امر کړی چې په خپلو منځو کې دا پلی کړي، او الله تعالی دا د خپل رضایت، بخښنې او د رحمت یو لامل او سبب ګرځولی دی، لکه چې الله جل جلاله فرمایي: وليعفو وليصفحو الا تحبون ان يغفر الله لكم. ژباړه: هغوی باید عفو وکړي او ورڅخه تیر دي شي. آیا تاسې نه غواړئ چې الله بخښنه درته وکړي؟ هغه څه چې موږ یې دلته غوښتنه کوو هغه دا ده چې زغم او نرمښت باید د ژوند لاره وګرځولی شي، ځکه د اسلام مبارک دین غوښتنه دا ده چې دا په عملي توګه پلی کړی شي، لکه چې الله جل جلاله د دې غوښتنه کوي چې په خپلو منځو کې باید عفو وکړو او د زغم څخه کار واخلو. هغه فرمایي: ولا تستوي الحسنه ولا السيئه ادفع بالتي هي احسن فاذا الذي بينك وبينه عداوه كانه ولي حميم. اشباله: او پیغمبر صلی الله علیه وسلم، نیکی او بدی یو شانته نه دی، نه د بدی مخنیوی په هغې نیکۍ سره وکړه چې هغه ډیره ښه وي. ته به وګورې چې ستا سره چې ته چا دښمني لوېدلې ده هغه دې لکه صمیمي دوست ګرځېدلی دی. همدارنګه نبی کریم صلی الله علیه وسلم هم په عملي توګه دا د خلکو سره په چال چلن کې پلی کړې وه. همدې لپاره زموږ خوږ پیغمبر صلی الله علیه وسلم د خپل امت او د ټولو خلکو لپاره غوره پیشوا دی، لکه چې هغه صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی: یقینا زه رحمت او د تاسو لپاره هدایت او لاره ښودونکی یم. همدارنګه ام المؤمنین حضرت عائشه صدیقه رضی الله عنها فرمایي: نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته به چې په دوو کارونو کې د غوره والی اختیار ورکړل شو، نو په هغې کې به یې اسانه کار غوره کولو تر هغه وخته پورې چې ګناه به پکې نه وه. که چیرته ګناه به وه، نو په خلکو کې ډېر لرې کیدونکي هم له هغه کار څخه نبی کریم صلی الله علیه وسلم به وو. اوس هغه پوښتنه چې موږ باید په زغرده او ښکاره ډول سره دلته مطرح کړو دا ده چې آیا موږ دغه عقیده په خپلو ځانونو او په خپلو سلوکیاتو کې پلی کړې ده؟ آیا دا مو د خپلو منځو او نورو خلکو سره په چال چلن کې خپله لاره ګرځولې ده؟ ځکه زغم او نرمښت داسې سلوک دی چې انسان باید د ژوند په ټولو چارو کې په ځان پلی کړي. چې له دې جملې څخه د ښځې او میړه ترمنځ اړیکه په بشري اړیکو کې لوی او اوچته اړیکه ده، چې دا د الله تعالی د نښو څخه یوه نښه هم ده. او الله تعالی د دې بیان کړی چې دا اړیکه باید په مینې، محبت، رحمت او په ګډه سره د ښه ژوند کولو په بنسټ باندې ولاړه وي، لکه چې الله جل جلاله فرمایي:
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة جبالا او د هغله نښانو څخه بله دا ده چې ستاسې لپاره هم دا ستاسې له جنس څخه یې مېرمنې پیدا کړي دي تر څو چې تاسې له هغو سره آرام ترلاسه کړی او ستاسې ښځې او خاوند په منځ کې مینه او خواخوږي پیدا کړه. همدارنګه الله جل جلاله فرمایي وعاشروهن بالمعروف فإن کرهتموهن فعسى ان تکرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. له هغو سره په ښه چلند ژوند تیر کړئ که ستاسې هغوی نه خوښیږي نو کیدای شي چې تاسې به یو شی نه خوښوئ خو الله به په هغه کې ډېرې ښېګڼې یخې وي. او بیا الله تعالی فرمایي ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف د ښځو لپاره هم په نیکه توګه هماغسې حقوق دي لکه څنګه چې د نارینه وو پر هغوی حقوق دي. یعنی مقصد دا دی چې په ښه ژوند او نیکو خبرو کې میلونه هم باید د ښځو په څیر له خپلو مېرمنو سره د هغوی په څیر ښه چلند وکړي لکه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي په تاسو کې غوره هغه څوک دی چې د خپلې کورنۍ لپاره ښه او غوره وي او زه د خپلې کورنۍ لپاره په تاسو کې ښه او غوره یم. همدارنګه نبی کریم صلی الله علیه وسلم په نورو بیلابیلو احادیثو کې په دې باندې ټینګار کړی دی چې باید د ښځو سره ښه چال چلن ترسره شي او هغوی ته د خیر او د ښېګڼې په نظر وکتلی شي. دلته لازم او مناسبه ده چې زغم او نرمښت د ښځې او مېړه ترمنځ متبادل سلوک وي او همدارنګه یو بشري قانون چې د ژوند چارې پرې تنظیم کړی شي. ابو درده رضی الله عنه خپلې ښځې ته څومره خبره کړې وه کله چې دې ولیدلم چې په غوسه یم نو ته له ما څخه راضي شه او کله چې تا وګورم چې په غوسه یې نو زه به تا څخه راضي کیږم. دا په خپله یو انساني زغم او نرمښت دی چې په عدالت او زغم باندې ولاړ دی. د ګاونډیانو سره نرمښت او زغم په دې هکله الله تعالی فرمایي چې ژباړه یې په لاندې ډول ده او تاسو ټول د الله بندګي وکړئ له هغه سره هیڅ شی شریک مه نیسئ له مور او پلار سره غوره رویه وکړئ له خپلوانو یتیمانو او مسکینانو سره نیک چلند وکړئ او له خپلوانو ګاونډیانو سره پردیو ګاونډیو سره د څنګ له ملګري او مسافر سره د احسان چارې چلند وکړئ. همدارنګه نبی کریم صلی الله علیه وسلم هم په ډیرو حدیثو کې د گاونډیانو سره د ښه چلن او ښېګڼې کولو باندې وصیت کړی دی لکه چې هغه صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي جبرائیل علیه السلام تر دې پورې د گاونډیانو سره د ښه چلن کولو وصیت راته وکړ چې ما فکر وکړ ښایي چې میراث به له ما څخه وړي. همدارنګه فرمایلی دي څوک چې په الله تعالی او د قیامت په ورځ باندې ایمان او باور ولري نو هغه دې د خپل گاونډي عزت او درناوی وکړي. همدارنګه هغه یو ورځ وفرمایل قسم په الله چې مؤمن نه دی قسم په الله چې مؤمن نه دی قسم په الله چې مؤمن نه دی ورته ویل شول چې څوک اې د الله رسوله وی فرمایل هغه څوک چې گاونډي د هغه د شر څخه په امن کې نه وي. همدارنګه هغه صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی غوره ملګری د الله په نیز هغه څوک دی چې د خپلو ملګرو لپاره غوره وي او غوره گاونډي د الله په نیز هغه څوک دی چې د خپلو گاونډیانو لپاره غوره او ښه وي. همدارنګه نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي هغه څوک مؤمن نه دی چې هغه په خپل کور کې بیغه مشپتی روي او گاونډي وګي وي. همدارنګه لازم ده چې په کار کې په ونتونو مکتبونو او په نورو ځایونو کې د ملګرو ترمنځ غم او نرمښت موجود وي ځکه قرآن کریم ټینګار کړی دی چې باید د ټولو خلکو ترمنځ اړیکې پیاوړې وي لکه چې الله جل جلاله فرمایلی دي چې ژباړه یې په لاندې ډول ده اے خلکو موږ تاسې له یوه نارینه او یوې ښځې څخه پیدا کړی او بیا مو تاسې قومونه او قبیلې وګرځولی تر څو چې تاسې یو او له بل سره وپېژنئ. په حقیقت کې د الله په وړاندې ستاسې څخه تر ټولو زیات عزتمن هغه څوک دی چې په تاسې کې تر ټولو زیات پرهیزګار وي. په باوري ډول الله په هر څه پوهیدونکی او باخبره دی. همدارنګه نبی کریم صلی الله علیه وسلم له ټولو خلکو سره چې په دې کې خپل صحابه هم راتلل ډېر ښه اخلاق او ښه چال چلند کولو. هغه صلی الله علیه وسلم په معاملاتو کې د نرمښت څخه کار اخیستلو د ناروغانو پوښتنه به یې کوله هغوی به یې لیدل په بې وزلو باندې به یې صدقه کوله د هغوی پورونه او اړتیاوې به یې پوره کولې د هغوی د غلطیانو معافي به یې کوله لکه چې الله جل جلاله په دې کله فرمایي چې ژباړه یې په لنډ ډول ده. اے پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا د الله لوی رحمت دی چې ته د دې خلکو لپاره ډېر نرم خویه جوړ شوی که داسې نه وایي او ته خون خویه او سغزله وایي نو دا ټول به ستا له شاوخوا څخه خوره شوې وای د دوی خطاوې وبخښه دوی لپاره بخښنه وغواړه او دین په چارو کې هغوی ته په مشوره کې برخه ورکړه.
په لارو کوسو او د سوارلۍ په موټرو کې د خلکو سره نرمخ او زغم څخه کار اخیستل، ځکه ښه انسان ته د بل چا څخه یو ډول زیان ورسیږي، ځکه په دې کې هر ډول خلک موجود وي. سخت طبیعت والا، غوسهناک، زغم لرونکی، پیاوړی، کمزوری، ځینې د دې د قبلولو توان لري او ځینې نه لري. نو لازمه ده چې د ټولو سره باید د زغم او نرمخ څخه کار واخیستل شي او هر چا ته په ډېر نرمخ ځواب ورکړي. په دې حکلام الله جل جلاله فرمایلی دی چې ژباړې په لاندې ډول ده: د رحمان زاد اصلي بندگان هغه څوک دی چې پر ځمکه باندې په ورور او په عاجزۍ ځي او که جاهلانې مخې ته راشي نو ورته وایي تاسې ته سلام. همدارنګه نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی تر هغه وخته پورې به جنت ته داخل نه شئ تر څو چې مو ایمان نه وي راوړی، او تر هغه پورې د بشپړ ایمان خاوندی نه شي کېدلی تر څو چې خپلو کې مینه او محبت ونه کړئ. آیا زه تاسو ته داسې څه ونه ښایم چې په کولو سره تاسو کې مینه پیدا کړي؟ په خپلو منځو کې سلام اچول عام کړئ. د دې تر څنګ همدارنګه لازمه ده چې د لارو کوڅو او په موټرو کې عمومي بنسټونه مراعت کړو، چې په کې کمزورو ښځو او سپینو ګیرو ته د چوکۍ پرېښودل او د خلکو د احساساتو مراعت کول، د هغوی سره نرمښت کول راځي. په دې هکله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم څخه بېلابېل حدیثونه راغلي دي چې په همدې باندې دلالت کوي. د زغم او د نرمښت د نښو څخه بل همدا ده چې نفس د دې زغم ولري چې په بېوزلو باندې نفقه ترسره شي، ځکه چې دغه ډول خیرات او صدقه او ښېګڼه په الله تعالی او د هغه په رسول باندې د ایمان او باور لرلو نښه ده. همدارنګه د ځان د اصلاح او برابروالي نښه ده. په دې سره مؤمنان پېژندل کېږي، زړونه یو کېږي او بنده پرې نیکي ترلاسه کوي. همدارنګه لازمه ده چې په راکړه ورکړه او د پیسو په ادا کولو کې د زغم او نرمښت څخه کار واخیستل شي. په دې هکله نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي: الله تعالی په هغه چا باندې رحم کوي چې په راکړه ورکړه د پیسو په ادا کولو او په ورکولو کې د زغم او نرمښت څخه کار اخلي. لکه چې د دې بیان د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په هغه حدیث کې شوی دی چې ارباد بن ساریه رضی الله عنه روایت کړی دی چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته نوي درهم ورکړي وو. او په دې حدیث کې د عربي یا د بانډچي یادونه هم شوی ده. نبی کریم صلی الله علیه وسلم د هر هغه کار هڅونه کوله چې په ترڅ کې نرمښت، زغم او اسانی رامنځته کېږي. هغه د انساني ورورولۍ د ټینګښت لپاره کار کولو او د خلکو ترمنځ د مینې، محبت، یووالي لپاره یې کار کولو. هغه چا ته به یې بښنه کوله چې مالي وضعیت به یې ښه نه و، او یا به یې نور هم وخت ورکولو. په دې هکله هغه صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي: څوک چې هغه چا ته مهلت ورکړي چې مالي وضعیت یې ښه نه وي، نو الله تعالی به د قیامت په ورځ د خپل عرش تر سیوري لاندې ودروي. او په دې کې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نور حدیثونه هم راغلي دي چې د زغم، نرمښت څخه کار اخیستلو او هغوی ته یې مهلت ورکولو. ټول ثنا او صفت د هغه الله جل جلاله لپاره دی چې د ټولو مخلوقاتو پالونکی دی. او زه ګواهي ورکوم چې نشته لایق د عبادت مگر یو الله دی چې شریک نه لري. او زه ګواهي ورکوم چې زموږ سردار او نبی محمد صلی الله علیه وسلم د الله جل جلاله بنده او رسول دی. درود، سلام او برکت دی وي په هغه او د هغه په آله او په ملګرو او په هغه چا باندې چې د قیامت تر ورځې پورې په نیکۍ سره د هغه تابعداري کوي. ډیرو درنو مسلمانانو ورونو، د زغم او د نرمخ له لویو او آسانو نښو څخه یو هم ښه او نیکه خبره ده چې چاته یې وکړئ. لکه چې الله جل جلاله فرمایي: وقولوا للناس حسنا، ژباړه خلکو ته ښې خبرې وکړئ. او بیا فرمایي: اے محمد، زما مؤمنو بندګانو ته وایه چې خلکو ته هغه څه ووایه چې ډېر ښه وي. ښه او نیکه خبره باید ټولو ته وشي، بغیر له دې چې د هغوی رنګونو، نژاد او یا هم عقیدې ولیدلی شي، ځکه دا په ښه روزنه او ښه اخلاقو باندې دلالت کوي. لکه چې ویل شوي، نیک او ښه اخلاق کول ډېر آسان کار دی، پراخه ټنډه او نرمې خبرې دي. الله تعالی موسی علیه السلام ته امر کړی و چې د فرعون سره په ښه ډول خبرې وکړي، سره له دې چې هغه غرور، تکبر او حسد درلودلو. په دې هکله الله جل جلاله فرمایي چې ژباړې په لاندې ډول ده: تاسې دواړه فرعون ته ورشئ چې هغه سرکښه شوی دی، له هغوی سره په نرمۍ خبرې وکړي، ښایي چې هغه نصیحت ومني یا وویرېږي. همدارنګه لازمه ده چې د هر ډول بیهوده کارونو څخه ځان وژغورل شي، او په دې سره هغه کارونه ترسره نه شي چې په هغه کې بیهوده کارونه وي. همدارنګه نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي: یقینا بنده د الله تعالی د رضا لپاره یو ښه خبره کوي، فکر هم نه وي، خو الله تعالی به د هغه درجه لوړوي. خو که داسې خبره وکړي چې الله تعالی پرې غوسه کیږي، نو الله تعالی وایي جهنم ته واچوي. همدارنګه لازمه ده چې موږ باید په خبرو کې په هیڅ ډول بدې خبرې ونه کړو، ځکه چې په دې اکله هم بېلابېل حدیث راغلي دي او نبی کریم صلی الله علیه وسلم موږ له دغه ډول کارونو څخه منع کړي یو. نرمښت، زغم د افراط او تفریط ترمنځ حالت ته ویل کېږي چې نه ډېر توندي وکړي او نه هم ډېر تېرېدنه، ځکه چې توندروي او تفریط د اسلام د مبارک دین د منهج څخه لرې کارونه دي. اسلام مبارک دین کې زغم، نرمښت، اسانی شتون لري چې په مطلق ډول یې توندروي او تشدد له منځه وړی دی، او په هیڅ ډول افراط او تفریط پکې ځای نه لري.
الله تعالی دې مونږ ته توفیق راکړي چې په خپل وینا وکړو نو چال چلن او په ټولو چارو کې د نرمخ او زغم څخه کار واخلو. الله تعالی دې زموږ چاري سمې کړي او د نړۍ د نورو هیوادونو ترڅنګ زموږ د هیواد ساتنه وکړي.